ها presentation راځو په دې کې یو کمانډ دی موږ سره فایل په فایل کې اول پکې انفو دی بیا نیو دی بیا اوپن بیا سیف سیوز یو وایو اول پکې څه شی دی پروټیکټ پریزنټیشن پروټیکټ مطلب ټو سیکیور یور پریزنټیشن پروټیکټ دلته راشه دلته پکې اوس څه کمانډ دي چې هغه موږ دپاره دي خو بټ موږ سره هغه فیچرز اویلیبل نه دي لکه مارکس پینل شو ریسټریکټ ایکسس شو ایډ ډیجیټل سیګنیچر شو دا ټیبلټ پی سیز دپاره یوز کیږي صحیح خو زمونږ کار دی د انکریپټ ویت پاسورډ سره انکریپټ ویت پاسورډ نه مطلب دا دی چې د خپل پریزنټیشن کوم سلایډ چې دا سیکیور کوم نو انکریپټ ویت پاسورډ ته به راشي او داسې نه الریډي ورته پاسورډ ما ډیفاین کړی یم دی زه بل ته راشم یو بل سلایډ به راولم فار ایگزامپل نو لیو اټ زه به دلته یو سټایل ورکم بس دلته به زه سمپل ولیکم چې سټینډرډ سینټر صحیح دی اوس فایل ته به راشي او دا به څه کې په فایل کې انفو بیا په دې کې څه لیکلي پریزنټیشن انکریپټ ویت پاسورډ لکه څنګه چې موږ په ورډ کې ویلو زه به ته پاسورډ جان ان اگین جان اوکې که بس بیا به ته دا یو ځل سیف کې ځان سره براوز ته به راشي او په ډیسکټاپ به ځان په ډیسکټاپ یې که هر چېرته سیف کې سیف یې که زه ورته لیکم د جان په نوم به سیف یې که بس اوس وګوره کله هم چې زه دا پریزنټیشن اوپن کوم دا جان په نوم چې کوم دی که نه دلته راشه جان او رایټ کلیک اوپن اوس وګوره اوکې وایي تا سره الریډي دا اوپن دی دا به ځان سره کلوز کړی ورته یم اوکې کلوز شو او چې زه کله دا اوپن کوم نو ما نه به پاسورډ غواړي وایي پاسورډ راکړه بیا به زه تا ته دا اوپن کوم هو الریډي اوپن ګوره اوس تا ته څه ووایه پاسورډ راکړه زه ورته ولیکم پاسورډ از جان ان کلیک آن انټر بس صحیح دا یې تا پریزنټیشن دس از مطلب خپل پاسورډ سیکیور کول لپاره موږ چېرته راشو فایل ته هغه ځای نه به انکریپټ کړو بیا بل ورپسې یو کمانډ دی هغه ته وایي چیک فار ایشوز وګوره چې دا په دې accessibility کې مسله ده accessibility similar to get کنه او capability چې some matching شته او کنه earlier versions کې نو دا دواړه چیک کول لپاره او inspect in document مطلب په دې ډاکومنټ کې وګوره څه مسله وي کنه hidden properties check capability مطلب په 2003 office یا 97 office تاسو سره وي او تاسو غواړئ چې هغه وګورئ چې څه capability پکې فیچر کې څه مسله ده یا capability سیم نه دی نو تاسو به راځئ ان فایل ته او په هغه کې به capability check کوي صحیح شوه کم آن یار اوس وګوره دلته څه وایي نو capability issue found because there is no office 2003 او 98 office صحیح شوه بیا واپس راشه فایل ته بل ورپسې یو کمانډ دی هغه ته وایي چې چیک accessibility وګوره چې څه accessibility error شته پکې یا نه نو تاسو وایي error شته بالکل وایي تا سلاید 1 کې سلاید ټایټل یې مس کړی دی سلاید 3 کې نشته د کې شته صحیح ده مطلب this is error you have to solve it صحیح زه فار ایگزامپل زه غواړم چې دا سولف شي نو ته به ډاون راشې ډاون دلته وګوره ایکسټرا انفارمیشن هم درته درکوي مطلب دا چې تا په دې پریزنټیشن کې څه مسله وي نو ته به هغه د ایرر نه ځان ته معلوموې صحیح شوه بیا پس راشه فایل ته بل ورپسې یو کمانډ دی انسپیکټ ډاکومنټس وګوره چې زما په دې سلایډس کې په دې پاور پوینټ کې څه مسله وي ټول راته سلف کړه نو دې ټول دا به چیک ولګو انسپیکټ به کې بس نو دلته څه وایي ډاکومنټ پراپرټي ان پرسنل انفارمیشن از امپټي but this is the problem زه ورته دا ریموف که بس finished صحیح دی کلوز رځو دی پراپرټیز پسې رځو اوس وګوره بل یو کمانډ دی منیج ورژنس یوز کیږي څه دپاره فار ایگزامپل ما سره دلته څه فایلز وي که نه زه پرې کار کوم او بجلي لاړه شي نو ته که غواړې هغه واپس راولې نو ریکور انسیف فایلز ته به راشي او دلته به تا ته لیست راشي د فایلز هغه فایل چې کوم سیف شوي نه وي
خو موږ سره نشته هغه فایل څه دی چې رام شي تاسو به خپل فایل ورته داسې سلیکټ کړئ او بیا به اوپن کړئ او بیا به ځان ته سیو کړئ تاسو فایل واپس ریکور شي صحیح بیا فایل درشه بل ورپسې یو کمانډ دی هغه ته وایي پراپرټیز د پراپرټیز د دې ډاکومنټ انفارمیشن دی که نه دا به یو بیسک وي شو ډاکومنټ بیسک دس از بیسک نو بیسک نه مطلب آتر ولیکه او بل وغیره هر څه چې لیکي دلته ته ورته لیکلی شي فار ایگزامپل آتر څوک دی زه به ورته لیکم ای ډي دی سی دی ټایټل څه شی دی ورته لیکم مای پریزنټیشن وغیره سبجیکټ څه شی دی ورته کمپیوټر کیورډز پکې څه شی دی ستا خوا کټګوري هر څه سټیټس پکې لیکي کمنټ پکې لیکي ورته دا داسې یو پریزنټیشن دی ستا خوا سو دس از واټ ریکوایرډ مطلب دی دا فیل وی مسټ دی وی که نور فیل کې که نه خو دا ریکوایرډ مطلب اټ از ریکمنډډ ټو فیل سی زه به دا کلوز کړم زما ایډوانس پراپرټیز ته تاسو به فایل ته راشئ او په دې کې پراپرټیز او په دې کې بیا ایډوانس پراپرټیز کله چې په دې کلیک کوئ نو څه ګوره جنرل دی سمري ده تاسو ټول یو ځان ته ډکوی شئ صحیح شوه سټیټس دا وګوره انفارمیشن درکوي څونه سلایډز دي څونه پیجز دي وغیره وغیره ټول هر څه کنټینټس دي صحیح ده عنوانونه به ټول درته راشي کسټم چیک از امپورټنټ فار ایگزامپل چیک بای دا چا چیک کړلو ورته ولیکه علي نو دلته څه کا ایډ به کې باس نو چیک بای علي بل ورپسې څه شی دی لاندې راشه ایډیټر پکې څوک دی فارورډ ټو دا فارورډ ټو مطلب هیر یو به تاسو ګورئ که نه آفیس آنر پروجیکټر پبلشر سی دا پبلش شوی او که نه دلته ورته څه وکړئ یس نو سلیکټ کا ورته نو وی هیون ګوره دلته څه وایي پبلشر نو پبلشر سی دی ریکارډډ بای دا چا چې کړلو که ډیټ نمبر هر څه لیکلی شئ نو د ځینه به تاسو هغه خپل ټایټل سلیکټ کړئ او د ځینه به ورته لکه په ایم ایس ایکسس کې څنګه ډیټا ټایپس دي تاسو به دا سلیکټ کړئ صحیح شوه او بیا به یو ایډ کوئ ګوره آنر شته یس اور یس نو صحیح کلوز یې کړه بیا بل ورپسې یو کمانډ دی هغه ته وایي نیو مطلب ماډرن زه غواړم چې دا نیو سلایډ ځان ته راواخلم دا هغه سلایډس دي چې الریډي ډیفاین شوي دي په پاور پوینټ کې او د ځینه بلا سټایلز پرتې دي که ته دا سټایل غواړې نو کلیک کا په دې کې کم سټایل غواړې زه ورته یم دا سټایل او دا به څه کې او په کریټ به کلیک کې دا ته به دا ډاونلوډ شي خو په دې کې مهمه خبر داسې هم کې ګوره مهم دا ده که نه که تاسو سره فار ایگزامپل انټرنیټ فیچر اویلیبل وي ته به څه کې زه به دا کینسل کړم بیکاز اټ ټیکس مچ ټایم که تاسو سره انټرنیټ فیچر اویلیبل وي سرچ فار آنلاین ټمپلیټس نه دی دلته به صرف سلایډ نوم ورکوئ چې دې باره کې سلایډ پکار دي ډیزاینس نو دلته تاسو نوم ورکوئ او راځي به او دا پریزنټیشن سم تاسو یوز کولی شئ که تاسو غواړئ چې بلینک پریزنټیشن راشي نو په بلینک پریزنټیشن کلیک کوئ تاسو ته فلی بلینک پریزنټیشن اوپن شي صحیح دی دس از بلینک پریزنټیشن زه واپس راځم خپل پریزنټیشن ته فایل ته راشه بل ورپسې کمانډ دی هغه ته وایي اوپن مطلب یو فایل اوپن کول که نه هغه فایل چې کوم موږ سره الریډي سیف وي نو دلته راشه اوپن اوس وګوره تا ته وایي چې دا فایل د کوم ځای نه اوپن کړې او هغه کوم ځای کې لوکیټډ دی زه ورته یم ریسنټ فایل کې نشته که ون ډرایو کې ګورې په دې کې هم نشته ان ریکور سیف کې هم نشته زه به راشم خپل کمپیوټر ته او به براوز ته راشئ وایي کوم یو فایل اوپن کړې زه ورته یم دا پریزنټیشن دا نه یا به زه دا اوپن کوم کلیک آن اوپن سو اټ ویل اوپن فایل به ماته اوپن کی سی دا والا بیا واپس فایل ته راشه بل ورپسې یو کمانډ دی سیو ډو یو نو سیو مطلب دا فایل راته سیو که ښه څنګه سیو کم یو خو زه به په دې ګوره زه په دې کې یو فایل ته لیکې جوړ کړو خو سیو کول هم پکار وي که نه نو ته به رینډ ما سره خو رینډ بریکټ سټارټ اینډ کلوز او انټر که صحیح شو اوس راشه فایل ته ورته زه دا سیف کوم نو فایل ته به راشي دا به څه کې سیف به کې دا ډایرکټ ولې سیف شو ځکه الریډي دا سیف دی زه به هلته راشم هغه نیو ډاکومنټ به راولم دا یو زه ورته لیکم مای پریزنټیشن زه به دا سیف کوم فایل ته به راشم او سیف اوس وګوره تا ته وایي دا په کوم ځای کې سیف کې زه ورته یم براوز او دلته راشه چېرته سیف کا په ډیسکټاپ باندې دلته څه نوم ورکړې ورته لیکم فار ایگزامپل علي په نوم and save it. Save بشي automatic. صحیح دی اوس وګوره که ته راشي هغه د کوم ځای کې سیف کړلو نو دا ټول به زه مینیمایز کړم علي په نوم سیف شوی که نه او چې رایټ کلیک کړم اوپن یې کړم نو دا به ماته اوپن شي صحیح شوه
بل ورپسې سیو ایز دی مطلب اوس وګوره زه په دې کې معمولي شان د چینجز کوم ورته لیکم علي خان اوس که زه راشم نو که زه اوس راشم فایل ته او سیو یې کړم که نه دا فایل د کوم علي مې چې پکې لیکلی دا به په همدې فایل کې سیو کېږي او که زه ورته وایم چې سیو از نو بیا ډفرنټ شي نو سیو از مطلب ورته دا د بل چا په نوم زه سیو کومه نو ډیسکټاپ ته به راشئ اټ از ناٹ نیسیسري ټو سیو آن ډیسکټاپ صحیح دی هر ځای کې تاسو سیو کولی شئ زه به دا د خان په نوم سیو کړم اوس وګوره فایل به سیم وي بټ د نیمس ول وي ډفرنټ وګوره همدا فایل ته د بل چا په نوم هم سیو کوې نو براوز ته راځه او د ځینې یو یو سیو کوه صحیح شو زه به یو پرزنټیشن اوپن کړم کمټیژیا دا اوس وګوره دا کمټیژیا ده که نه کله چې زه دا اوپن کوم که نه څه شو اوس وګوره کله هم چې زه دا اوپن کوم نو ما ته په دې موډ کې اوپن کېږي اوس یا کله چې اوپن شي نو سلایډ شو ته به راځئ او بیا به فرام بګیننګ کوئ او تاسو ته به بیا داسې فل سکرین شو کېږي نو تاسو داسې وکئ دا ځان سره اټومیټک ډایرکټ ول نه سیف کوئ فایل ته به راځئ سیو وي که سیوز وي صرف دې ټایپس ته وګورئ براوز ته به راشئ او بیا به دلته راشئ پرزنټیشن ته ګوره پاور پوینټ پرزنټیشن که په دې کې سیف کې بیا به دا په 2003 کې نه اوپن کېږي او که ته دا پاور پوینټ پرزنټ 397 کې فارمیټ کې سیف کړي نو بیا به دا په ټولو کې اوپن کېږي په پی ډي ایف کې سیف کې دا ټول فایلز فارمیټس دي صحیح دی زه غواړم چې دا پاور پوینټ شو باندې سیف کړم چې کله زه دا رن کوم نو ماته د اټومیټک سلایډ شو نه راډاخلي زه ورته لیکم سلایډ شو او دا به څه کې سیو یې کړه بس سیف شو که نه اوس به دا کلوز کې اوس وګوره ما سره سلایډ شو دی وچ ون چېرته مې سیف دا دی که نه جان ما څه شي په نوم سیف کړو یو منټ سیو از براوز په ډیسکټاپ به زه سیف کړم په سلایډ شو فارمیټ کې پاور پوینټ شو به ورته سلیکټ کړئ پاور پوینټ شو څه نوم ورکړئ ورته لیکم چې زه به ورته سمپل ای ډي خان ولیکم او بیا به څه کې سیو یې کړه دا فایده اوس څه شوه ګوره ورته اوس به ماته دا زر ګوره الریډي مې سیف کړی سلایډ شو دا اوس ګوره ای ډي خان دی که نه په ده به سمپل ته ډبل کلیک وکړې وداوټ ډایرکټ به تا ته سلایډ شو فارمیټ کې اوپن کېږي پاسورډ مې پرې لګولی جان اوکې که صحیح شو که نه ډایرکټ پرزنټیشن موډ کې تاسو ته اوپن شو مطلب دا ضرورت نه شو ته ورشې سلایډ شو ته هغه نه بګیننګ کې په دې کې ایډیټینګ هم کېږي رایټ کلیک او نیو بس تاسو ته به د ځینه اوپن شي صحیح دی واټ از د پاسورډ اټ از جان صحیح دی بیا راشئ فایل ته بل ورپسې څه شی دی پرنټ پرنټ څه دپاره یوز کېږي زه غواړم چې دا فایل پرنټ کړم تاسو به پرنټ ته راشئ او د ځینې وګوره دا کاپیز نه مطلب دا چې شو می د نمبر آف کاپیز د یو فایل نه څونه کاپیز وباسه 3 وباسه 4 5 6 څونه چې تاسو خوښه وي او په پرنټ به کلیک کوئ دا به اټومیټیکلی پرنټ شي بل ورپسې دی پرنټر دا په کم پرنټر باندې ته پرنټ کوئ تاسو سره خو به په ارګنایزیشن کې ډفرنټ پرنټرز اویلیبل وي تاسو به د ځینه پرنټر به شو کوئ کار ساده وي او رنګین وي هر څه وي بس تاسو به ځینې ورته پرنټر شو کوئ پرنټر پراپرټیز ته راشه لانډسکیپ یې پرنټ کړئ که پروټیکټ از یو وش سیده مخکې راځي دا به بیا هم وایو ګوره دلته مهم کمانډس پکې د سیټینګس نه دي اوس چې ګوره دا ته وایي ټول سلایډس پرنټ کړئ ورته ټول سلایډس او پرنټ به کلیک کړئ نو ټول به پرنټ شي ما سره ټوټلي لس سلایډس دي نو دا ټول به پرنټ شي که زه غواړم نو پرنټ سلیکشن نه مطلب دا فار ایگزامپل زه په دې سلایډ 5 باندې ودرېږم ورته صرف دا پرنټ کا نو فایل ته به راشئ پرنټ او په دې کې به کمانډ آن شوی وي څه شو this one ورته پرنټ سلیکشن نو ما ته به کم سلایډ پرنټ کوي په سلایډ 5 ګوره نور اسکیپ کړل ما ته صرف همدا سلایډ راواخیستلو صحیح یو بل کمانډ دی پرنټ کرنټ سلایډ نه مطلب دا دی ورته په دې سلایډ کې چې زه ولاړ یم دا یو همدغه صرف راته پرنټ کا نو ته به فایل ته راشئ او دلته به راشئ څه شو پرنټ او د ځینه ورته څه وکړئ کرنټ سلایډ ګوره پرنټ سلیکشن او د فرق څه شی دی تو څومره ملټي ورته کنټرول پریس ونیسه کنټرول
ورته دام راته پرنٹ کا او دام راته پرنٹ کا بس دس از سلیکټډ سلایډ او کرنٹ سلایډ نه مطلب دا دی چې زه په دې سلایډ کې ولاړم په دې سلایډ 4 کې او دا راته پرنٹ کا بس صحیح شو کنه print current slide نو صرف बताता हम print 4 बताता print की custom range तरजू custom range ना मतलब दा दे for example ما سره different slides دي 100 slides دي زه غواړم چې دنه یو so specific slides print کم نو تاسو به راشئ چیرته custom slides ته ورته څه print کې ورته همداسې وکړه ما سره لس slides دي دویم راته print کا کامن او دا نه هم راته print کا نور ما print کا نور کمپیوټر خپله پوهېږي چې څه پرنټ کړي صحیح شو یا تاسو داسې هم کوی شئ چې 1 راته پرنټ کا نو د 3 نه سټارټ والا تاسو به ډیشو لګوئ تر کوم ځای پورې تر 10 پورې مطلب د 1 نه 3 نه لاندې به نور څه پرنټ کوي نه او د 10 نه به بره نه ځي نو this is the function of slide صحیح شو که نه کاما you can also use یا سلیش یوز کوي هر څه چې وي پوه شوئ راشه ورپسې څه شی دی پرنټ هیډن سلایډ دا مطلب څه شی دی زه ګوره دا یو سلایډ د فرست سلایډ زه هیډ کومه کوم ځای نه به هیډ کومه زه به سلایډ شو ته راشم او د ځای نه څه لیکلي هایډ سلایډ او دا به هایډ شي دا کراس پې ولګېده اوس که ته فایل ته راځې که نه او د ځای نه دا پرنټ کې نو څه ګوره وایي هغه سلایډ پرنټ کې کم دی چې هایډ کړی نو ګوره دلته چک لګېدلی هغه به درته پرنټ کړي که دنه چک ختم کړي نو څه ګوره 9 سلایډ شول صحیح دی که زه واپس درته چک ولګوم نو دا به څه شي 10 به شي مطلب ټول به بیا پرنټ کېږي صحیح راشئ ورپسې بل فل پیج فل سلایډس دي آیا دا سلایډس ته کومه پرنټ کې نو زه به ډیزاین ته راځم او د ځینې به زه ورته سټایل ورکړم فار ایگزامپل فایل او بیا به راشئ یس जा रहे हो ओके जा प्रिंट बल और बस से शेयर फुल पेज सूरत है ना दसों का जज्दा नोट्स पेज फॉर्मेट के सेव को व्हाट डू यू मीन गोरा नोट्स पेज दिल तरह दिस इज कॉल्ड नोट्स पेज जो दस रजा टेक्स्ट सम ऐड को मकाना मख के बताओ सुदा नोट्स पेज टूल हुई एंटर का نو څوګوره سره هغه نوټ شته که نه او زه کله پرنټ ته راځم نو ما سره نوټ نه شو کوي او یار ورته زه دا از ا نوټس پیج پرنټ کوم نو څه وکړئ نوټس پیج لاندې د سره ټیکسټ هم راشي دس از د ټیکسټ بل ورپسې آوټلاین شکل کې راته پرنټ کا دس از د ټایپس آف مطلب پریزنټیشن 1 او د هغه ټیکسټ پریزنټیشن 2 د هغه ټیکسټ اني هاو بل ورپسې څه شی دی 2 سلایډس پر پیج زه په 2 سلایډونو باندې یو لکه 2 سلایډه په یو پیج پرنټ کوم نه 3 سلایډه زه په یو پیج پرنټ کوم ستاسو خوښه ده یوز کوی شئ فریم سلایډ نه څه مطلب کله زه دا لږ رزوم کوم دلته ده وایي فریم سلایډ ورته یم دا فریم سلایډ مه شو کوه یار د نه به چک ختم نو ګوره فریم سلایډ یې ختم کړلو واپس راشه فریم سلایډ ولګاو اوبه لګېږي بل ورپسې سکیل ټو فټ مطلب ماته ارینج کا کته لګې چک نه وي لګېدل نو هر ځای کې چې سکیل ټو فټ ښه دی چې برابر به تاسو ته پرنټ شي صحیح شوه بل ورپسې څه شی دی های کوالټي مطلب ښه کمنټ مطلب ښه هغه کې های کلر کې د پرنټ شي تاسو به څه سلیکټ کوئ های کوالټي کلر صحیح پرنټ کمنټس اینڈ انکس اینڈ مارکرز اوس وګوره زه به هلته راشم لږ کمنټس وغیره دا شیونه وکړم ریویو ته به راشئ تاسو سمپل او د ځینې به څه کمنټس وکړئ یو دا کمنټ شو بل دا کمنټ شو او بل دا کمنټ شو غواړئ چې دا کمنټس هم پرنټ کړي نو فایل ته به راځئ او د ځینې څه لیکلي دي پرنټ لاندې راشه سلایډس دلته څه لیکلي پرنټ کمنټس وایي کمنټس پرنټ کړم دا ګوره تاسو ته به دلته هم دا مارکس راشي او لاست کې وګورئ لاست کې نو زه به دا ورته 1 سلایډ به کړم صحیح دی کمنټس څه شوی ګوره که تاسو کمنټس هم پرنټ کول غواړئ هغه په فرست سلایډ باندې کمنټ شوی که نه یس دا وګوره کمنټس پرنټ کول غواړئ یا نه زه ورته یم نو ډونټ پرنټ اټ نو دا وګوره د ځینه به چک هغه کمنټ نښې به ختمې شي صحیح شوه collated uncollated collated مطلب دا دی فار ایگزامپل ما سره پرنټر دی او 10 سلایډس زه غواړم چې داسې وکړه د 10 ورډ نه 2 کاپیز وباسه نو دا به اول څه کوي اول سلایډ نه به 2 وباسي بیا به دویم نه اول به راځي ټول نه یو راوباسي بیا به راځي بیا بل راوباسي داسې سلسله به راځي تر لسو پورې ورته یم نه یار داسې مه کوه اول داسې وکړه چې اول نه 2 کاپي راوباسه درې بیا دویم ته راوړه هغه نه درې وباسه بیا دریم ته راوړه
هغه نه درې راوباسئ صحیح دی best command is uncollated orientation دی یار کومه چې پرنټ کې لانډسکیپ کا پروټیکټ تاسو خوښه ده صحیح دی کلر وایز شو کې سمپل شو کې as you wish صحیح دی هډر ان فوټر ته راشه د ځینه تاسو هډر هم ورکوی شئ فوټر هم ورکوی شئ هډر ورته څه ورکوي ورته لیکه چې هلو یا ورته لیکه میډ بای علي اپلای ټو آل اوس وګورئ هلو میډ بای علي پوه شوئ شیر ته راشه که تاسو دا په آنلاین پریزنټیشن یا پبلش کوئ یو کین بٹ انفارچونیټلی وی ډونټ هاف فیسیلیټیز صحیح تاسو دا هم ایمیل باندې شیر کوئ خلک انوایټ کوئ دا انوایټینګ په ام سی ټي پی کې یو ټاپک دی هغه ته وایي ریموټ ایکسس کنټرول صحیح دی ریموټ سروسز نو سمپلی مونږ خو دا کرنټلی نشو کولی صحیح تاسو په آفیسز کې هر څه اویلیبل وي تاسو یې کولی شئ ایمیل دپاره آوټلک پکار دی وغیره وغیره export ترازو the most important command is export create pdf ورته دایما کوم سلایډ شي د سنه د تاسو ته واړه pdf ته واړه pdf portable document format صحیح دی pdf مخکې په سیواس ټایپ کې ویلې this is an important command slide view ته ګوره create a video ورته د خپل سلایډ نه زه ویډیو جوړوم ویډیو تاسو به فایل ته راشئ او د ځینه به څه وکئ export ته به راشئ create a video دلته راشه کریټ ویډیو بس کوم ځای کې سیف کې ورته په ډیسکټاپ یې راته سیف کا ورته ولیکه چې مای ویډیو MP4 فارمیټ کې به سیف کېږي مای ویډیو سلایډس او دا به څه کوي تاسو سیف به کوي دا به لږ پروسس ولې د ځینه تر هغه به زه دا سلایډس پاوز کړم دا ډېر ټایم یې ولول تاسو سیسټم کې به دونه ټایم نه نیسي بس یو منټ کې به دا به کمپلیټ شي او بس خپل ویډیو لکه څنګه چې ویډیو پلی کوئ ځان ته بیا پلی کوئ راځو بل ورپسې کمانډس ته تر هغه به دا کمپلیټ کېږي موږ به کمانډس کلیر کړو ګوره فایل ته به راشئ او ایکسپورټ بل ورپسې ګوره څه شی دی پیکیج پریزنټیشن فار سی ډي که تاسو غواړئ چې دا سی ډي ته هم واړوئ که نه سی ډي مینس کمپیکټ ډسک هغه ته یې هم اړوی شئ خو په دې کې یو بل فیچر هم شته که تاسو دا پریزنټیشن ته اړوئ که نه اوس وګوره زه به دا څه کومه کاپي ټو فولډر یو فولډر ته یې راته کاپي که زه به ورته ښایي چې دا په کوم ځای کې کاپي شي بټ مهمه خبره چې تاسو سره بیا پاور پوینټ ویور وي مطلب تاسو یو سیسټم ته داسې پاور پوینټ سلایډس وړئ چې هلته تاسو سره پاور پوینټ نشته نو تاسو سره باید پاور پوینټ ویور انسټال یو په سیسټم کې وداوټ پاور پوینټ تاسو خپل سلایډس شو کوی شئ صحیح دی تاسو که سی ډي ته اړئ نو کاپي ټو سی ډي او که ځان په پریزنټیشن ویو ته اړئ کاپي ټو ویو سیسټم ډېر سلو دی یار Come on. راشئ ایکسپورټ ته بل ورپسې ګوره که پریزنټیشن په ده به خو تاسو سره ماسټ باید پاور پوینټ ویور انسټال وي صحیح دی کریټ هینډ آوټس نه څه مطلب زه غواړم چې د خپل پریزنټیشن واړوم څه ته ایم ایس ورډ ته نو تاسو به څه وکئ ایکسپورټ ته به راشئ دا کریټ هینډ آوټس ان کریټ هینډ آوټس او وایي ګوره د څه وایي وایي سو نیکسټ سلایډ دا ټیکس د نیکسټ سلایډ ته راشي کومه چې بیسټ فارمیټ از دس ون او دا به څه کوي اوکې به کوي بس اوس ګوره تاسو ته به ایم ایس ورډ اوپن شي او تاسو هغه سلایډس به ټول راولي او ایم ایس ورډ ته به یې ورکړي بس دې کې ځان سره سیف کړئ یو کس غواړي چې د پاور پوینټ څه ټیکسز دی هغه په وینورډ ته را چینج کړي نو دا میتھډ دی او تاسو به دا یوز کړئ صحیح دی اټ از سو مینی آی تھنک دا والی پریزنټیشن سلایډ ون او د هغه ټیکس بیا بل پیج ته راشئ پریزنټیشن او د هغه ټیکس صحیح شو سلایډ 4 وغیره داسې یو یو تاسو چک کوی شئ او ځان ته سیف کړئ ایم ایس ورډ کې انجوای کړئ صحیح شو که نه ها راځو فایل ته واپس بل ورپسې کمانډس دي ایکسپورټ او چینج ټایپ فایل ټایپ کم فارمیټ کې پی پی ټي او هماغه خبرې لکه څنګه هم سیواس ټایپس کې ویلې صحیح دی او که دا پاور پوینټ کلوز کړئ نو د ځینې کلوز کا بس صرف به تاسو ته سلایډس کلوز کړي کنټرول ان سره واپس تاسو بل سلایډ راولئ یا کنټرول ډبلیو سره هم دا ختمیږي صحیح دی
So this is all about PowerPoint.